امام واقدي یو لوی امام تیر شوی دی، لوی امام. دی واقع ذکر کوي چې د مخلوق خدا سره ښه سلوک کول. نو دی یو واقع ذکر کوي، امام واقدي رحمه الله ډېر لوی امام تیر شوی دی. هغه واقع دا ده چې دی وایي چې یو موقع کې زمونږ کره دومره غربت رالی چې د غربت حد او انتها او اختر نږدې دی. نو بیبي مې راته وایي امام واقدي فرمایي رحمه الله چې یو طرف ته خو د خوراک غیر موجودګي ده چې یاره خوراک نشته، او بل طرف ته د اختر راتلل دي، او بل طرف ته د ماشومانو ډیمانډ به وي چې مونږ له جامې په کار دی نه وي. نو خواوشا چې کم ګاونډیان دي د هغوی ماشومانو خو به جامې اغوستې وي او دا ماشومان به ورته خفه کېږي. نو مونږ خو به صبر وکړو، خو د دې ماشومانو به څه کېږي؟ بیبي ورته دا خبره وکړله. امام واقدي فرمایي رحمه الله وایي زه راولګېدم او زما وایي 2 دوستان وو. یو دوست مې تاجر و او یو زما دوست هاشمي و، یعنی د نبی علیه الصلاة والسلام د نسب نه و. نو زما په اړه کې دا خیال رالی چې زه به چېرته لاړ شم، زه به لاړ شم د دې تاجر ملګري خواله او هغه ته به د خپل خبره ذکر کړم چې داسې حالات دي را باندې ماله قرض راکړه. نو چې کله امام واقدي رحمت الله علیه فرمایي لاړم د خپل تاجر ملګري خواله، هغه چې زه څنګه زما سره میلاو شو، زه ولې زما په حالت پوه شو. 1200 درهم ورسره په کور کې په شاپر کې پراته وو، هغه یې ماته بهر راویستله 1200 درهم. هېڅ غږ یې راته ونه کړو چې بس دا ستا شو، ځکه ما خو ورته څه د قرض مطالبه ونه کړله، خو زما په حالت پوه شو، ما له اداره کړو چې بس دا ستا عطیه شوه. امام واقدي رحمت الله علیه فرمایي چې کور ته مې راوړله، بیبي هم خوشحاله شو چې کم زمونږ ډیمانډ والله پاک پوره کړو. په دې کې چې کوم دی زما ملاقات له زما د هاشمي دوست رالی. چې کله د هاشمي دوست زما رالی، د نبی علیه السلام د نسب سره تعلق لرونکی و، چې څنګه رالی ماته وی چې ډېر سخت پساو یم او ماله قرض راکړه. امام واقدي رحمت الله علیه فرمایي کور ته رالم او بیبي ته مې وی چې زما هغه ملګری راغلی دی، خوښه دې نه ده چې دا نیم مثلا 6 درهمه 600 به هغه له ورکړمه او 600 به کور کې پرېږدو خپل ضرورتونه پوره کړو. او که زموږ ستاسو بیبیانې وي به څه وي دا لیونی دی که روغ دی مونږ باندې څه تېرېږي او دا دې څه کوي. مونږ پخپله چې کوم دی وایي د سوالګري نه سوال کېږي، مونږ پخپله چې کوم دی سوال کړی دی اوس دې مونږ به راځي کوم دی څه کوي سوال روغ نه دی دی. بهرحال هغې ورته څه ووایي نه دا د مرګستیا حق نه دی، ټولې پیسې وله ورکړه. داسې بیبیانې په کار دی ښه، ټولې پیسې وله ورکړه، دا ستا دوست دی. دا امام واقدي رحمت الله علیه فرمایي دا 1200 درهمه مې راواخېستل او د خپل ملګري له مې ورکړل، خوشحاله شو. اوس دا د الله جل شانه یو شان دی. دا بعضې واقعات دا داسې راپېښ شي چې عقل هم نه مني. زما هغه تاجر دوست هغه سر چې سوجو ټولې مال راکړو، هغه د دې هاشمي دوست خواله رالی دپاره د دې چې یاره دې ما سره څه هیلپ او مدد وکړي. چې څنګه د هغې هاشمي دوست خواله رالی او هغه چې کوم دی څنګه راغلی وایي داسې راتګ مې شوي دي، ضرورتمند یم. هغه ول هغه شاپر راویستو د 1200 درهمو ټولو. دغه چې تاجر ملګري چې دا وکتل لکه دا خو زما هغه شاپر دی، وایي دا د کم ځای نه راغلی دی. هغه شاپر وانغېستو بس زما کار وشو زه لاړم. پیسې د تاجر ملګري وانغېستې واپس لاړې. اوس الله جل شانو شان ته ګوره، الله جل شانو چې کومه خبره خورول غواړي د چا غوږ ته رسول غواړي، دا خبره دومره مشهوره شو په علاقه کې چې دا د زمانې یو وزیر او منسټر ته ورسېدله. امام واقدي رحمت الله علیه لوی عالم دی، دا واقع په خپل ذکر کوي. وایي دغې دی عالم دی، دغه په کلي او علاقه کې یو نوم دی او په ملک کې یو نوم دی. وزیر راوغوښتلو چې کوم حکومت چې کوم دی حصه وه وزیر هغه راوغوښتلو. هغه ورته زه داسې خبر شوی یم چې تاسو داسې کار کړی وی، دا خو خبره پټوله که نه، دا خو دا ځان لوی نه ښکاره کوو چې هغه ورته وي چې ستاسو دا کار د انعام قابل دی. څومره 10,000 دینار یې وله د سرو زرو 10,000 دینار یې وله ورکړله، 1200 درهمه او بل طرف ته
لزر دینار نو درهم به د سپینو زرو او دینار به د سرو زرو دا سو چوند زیاتو دا غینه او سه ورته وی 2000 د یو ملګری لورکا 2000 د بل ملګری لورکا 2000 په خپل کېده سو شوي 6000 درهم او دا 4000 ستا د کور والا انعام دی چې دا سکر په تاریخ کې چا نه دی کړي چې په دومره سخت حالاتو کې اگر لګي او ته وای دا 1200 درهم ټول دی ملګری لورکا دا د غي انعام دی دا 4000 درهم باغې لورکی دا سي ناشنا کاری کړي نو دې ته ویل کېږي د مخلوق خدا سره محبت